عمران خان اډیالا جیل کې نشته. عمران خان اډیالا جیل نه جی ایچ کیو ته شفټ شوی دی. یو ډیره غټه داوا مخې ته راغلې ده. عمران خان باندې ډیرې سخت تیریږي. عمران خان سره ډیر ظلم کیږي. ډیر غټې داوې مخې ته راغلې. تفصیلا په خبره کوو چې عمران خان دا وخت چرته دی؟ په اډیالا جیل کې دی یا په جی ایچ کیو کې دی؟ دې حوالے سره مکمل تفصیل دی. بل ڈی چوک احتجاج نه پس د پی ٹی آئی لیډرشپ او کارکنان په یو بل باندې غټ تنقید کوي. د کارکنانو په لیډرشپ باندې غټ تنقید روان دی. اور لیډرشپ چې کم دی هغه خپل کلیئرنس کې بیزی دی. د چاړو پته نه لګي. خو د عمران خان هم پته نه لګي. د عمران خان دا وخت چې کم ځای دی کم ځای کې نه دی. چونکې لیډرشپ له پکار وو چې د عمران خان غم یې هم کړی وی. او بل طرف له چې کم د پی ٹی آئی کارکنان کم په ڈی چوک کې شهید شوي دي، هغوی سره ظلم شوی دی، د هغوی احتساب دپاره یو ټیم جوړ شوی وی. او یو ټیم دې دپاره جوړ شوی وی چې عمران خان سره ملاقات کړو چې عمران خان کم ځای دی که نه، زندګۍ ته خطره شته که نه. په دې باندې خو لیډرشپ چې کم دی هغوی په خپلو مسلو کې بیزی دي. او د عمران خان اړو پته نه لګي چې عمران خان کم ځای دی اور کم ځای کې نه دی. بل عمران خان سره هم وکیلان ملاقات کول غواړي. عمران خان سره خپل لیگل ټیم ملاقات کول غواړي. خو د عدالت د حکم باوجود هم دغه لیډرشپ یا دغه وکیلان چې کوم دی عمران خان سره ملاقات ته نه دي پرېښودلی شوي. د عمران خان وکیل ته خپل سپرډنټ د جیل سپرډنټ سوري عمران خان وکیل ته د جیل سپرډنټ دا هم ووي چې عمران خان موږ سره نشته، بلکې نیو ټاون اسلام آباد چې کومه مقدمه وه په هغې کې د نیو ټاون تانی پولیسو سره گرفتار دی، موږ سره هغه نشته. دا ولې د اډیالا جیل پولیس ویلي دي. د ڈی چوک احتجاج نه پس عمران خان سره د چا هم ملاقات نه دی شوی. بل عمران خان صحت حوالے سره هم ډیر نیگیټیو خبرونه راځي. اوس چې کوم د عمران خان حوالے سره چې کوم خبر راغلی دی هغه قاسم سوری ویلی دی. قاسم سوری د پی ٹی آئی د لیډرشپ د لیډر هم پاتې شوی دی. په لیډرشپ کې ډیر اهم رول لري چې دا وخت په لندن کې دی. قاسم سوری دا دعوه کړې ده چې عمران خان اډیالا جیل کې نشته، بلکې جی ایچ کیو کې دی اور هلته یو وړوکی شان سیل کې گرفتار دی. او د هغې سیل نه تقریبا 150 نه 200 پورې فوجیان چې کوم دي پیرا ورکوي. سیل ته مخامخ دیوال هم وهلی شوی دی. دروازې د عمران خان په سر باندې کپڑا اچولی کیږي اور د شپې تلیرې کیږي. مطلب عمران خان ته دروازې اغرنا هم نه ښکاري اور شدید ټارچر کوي هم. دا دعوه قاسم سوری کړې ده. قاسم سوری دا هم ویلی دي چې عمران خان په یو داسې مطلب عمران خان ته یو داسې میډیسن ورکړل شوی دی، یو داسې اسپرے یا یو داسې دوای ورکړل شوی ده چې هغې سره د عمران خان دماغی حالات چې کوم دي هغه خرابېدو طرف روان دي. اور سیل کې ورته یو داسې اسپرے شوی دی چې د هغې سمیل سره عمران خان صحت ته ډیر شدید قسم نقصان رسی. عمران ریاض هم دې حوالے سره یو غټه دعوه کړې ده. عمران ریاض ویلی دي چې عمران خان اډیالا جیل نه بل ځای ته شفټ کولو پلان دی. عمران خان طبیعت ټیک نه دی، هغه ته شدید قسم اذیت ورکول کیږي. بل طرف ته د پی ٹی آئی قیادت چې کوم دی هغه په خپل مکمل خاموش لري. چونکې دې حوالے سره د پی ٹی آئی قیادت ته پکارو چروتی او پریس کانفرنس کړی وي چې زموږ ملاقات ولې نه کیږي. سپریم کورٹ لا تللی وي، های کورٹ لا تللی وي، جج خبر کړی وي چې عمران خان چرته دی چرته نه دی. خو لیډرشپ چې کوم دی هغه په خپلو مسلو کې گیر دی اور کارکنان چې کوم دی هغه د پی ٹی آئی په لیډرشپ باندې تنقیدونه کوي اور د عمران خان چې کوم دی پته هم نه لګي چې چرته دی اور چرته نه دی. قاسم سوری هم دعوه کړې ده. عمران ریاض هم ټویټ کړی دی. شاباز گیل هم ټویټ کړی دی چې د عمران خان پته نه لګیږي. نو دا اپډیټس په دې ویډیو کې خپل رائے کامنٹس کوي. والسلام.